د افغانستان د جمهوري ریاست په دویم دور انتخاباتو کې د ټولو کارول شویو رایو د تفتیش پروسه د جمعې په ورځ بیا هم د دویمې ورځې لپاره د ملي او نړیوالو څارونکو په حضور کې ترسره شوه. د انتخاباتو د خپلواک کمیسون ویان نور محمد نور د جمعې په ورځ خبریالانو ته وویل چې تر اوسه دغه بهیر په لومړنیو مراحلو کې قرار لري او شپېته ټیمونه به د دویمې ورځې په اوږدو کې په دوو شفټونو کې کار وکړي تر څو دغه رایې تفتیش شي. نوموړي وویل چې تېره ورځ 2 صندوقونه تفتیش شوي، خو دا به وروسته روښانه شي چې د دویمې ورځې تر پایه به څومره رایې تفتیش شي. 32 صندوق دیروز رسمان تفتیش شده، انوز روان به شکل ابتدایی آغاز شده. دو هنگر بزرگ کمیسیون مستقل انتخابات که ارکامش بالاتر از 50 تیم گنجایش داره آغاز به کار نکرده. آماده ازی است، زمانی که مواد میرسه آماده ازی میشه و ناظرین و مشاهدین کشورهای مختلف مواصلات میکنه. ما به شکل وسیج روند تحت پوشش قرار میدیم و گفته میتونیم که هر روز باید بالاتر از 1000 صندوق ریدیهی تحت پوشش تفتیش قرار بگیره. لبل خو یو شمیر کورنی او بهرنی سارون کې بیا په دې برخه کې خوخي سرګندوي چې دغه پروسه په خورا شفافیت سره پر مخ ځي. خو د کاندیدانو سارون کې بیا وایي چې د انتخاباتو خپلواک کمیسون باید د محل ویش سره سم په دریو اونیو کې د انتخاباتو د دویم پړاو ټولې رایې تفتیش کړي. د رایو د تفتیش د افغانستان د انتخاباتو د خپلواک کمیسون لخوا تیره ورځ په کابل کې رسمن پیل شو. د دې کمیسون چارواکي وایي چې په انتخاباتو کې د څه باندې 8 میلیونه کارول شوي او رایو پیل شوی تفتیش به درې اونۍ وخت ونیسي. دوی وایي چې د دې تفتیش لپاره 100 ټیمونه روزلي چې د سهار او ماسپښین په شفټونو کې به د څارونکو په حضور کې خپل کار مخته بیایي. په عین حال کې د ملګرو ملتونو سازمان هم په افغانستان کې د ولسمشرۍ د دوهم دور انتخاباتو د رایو د ارزونې د پیل ستاینه کړې. د ملګرو ملتونو سازمان ډاډ ورکړی چې د افغانستان د ولسمشرۍ انتخاباتو د دویم دور د رایو د ارزونې بهیر به د نړیوالو معیارونو سره سم ترسره شي. د یادونې وړ ده چې د دویم پړاو انتخاباتو د ټولو رایو تفتیش د هغو موافقو یوه برخه ده چې د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر او یونما په منځګړیتوب د دواړو کاندیدانو لخوا د انتخاباتي ستونزې د هواري په مقصد ترسره کیږي.